په څه شکل باندې بحث کوي په همغه شکل در سره ځم. راځه د تا اوله سر خو د یو خبره کړې ده چې یو څوک د نرسي بې سواده خلق دي، څوک شی ورته هغه خلقو ته چې هغه قرآن تحریف ګڼي، صحابو ته به درود وایي دا ټول بې سواده دي، شی ورته کافر وایي. پرون مې په دې اړه بحث در سره کول خو بحث ته نه راتللی. آیا دا خبره دې اوس واخیستله ډاکټر صاحب محترمه د شیو په اړه باندې چې دې ویلي اوس یو څوک د نرسي ماته د دې په اړه دا ثابت کړي؟ جناب قاري صاحب که ماته ماشاءالله څلور ملګري ښکته ناست دي، یو پکې تاسو وټاکئ، که ته پوښتنه کوئ یا د اقل ما پرېږدئ جواب مې تکمیل کوم، او که ستاسو نیت دا وي چې تاسو پوښتنه وکئ زه جواب شروع کړم او تاسو بیرته بل توهین وکئ بلې خبرې ته لاړ شئ، زه فکر کوم نتیجه نه ورکوي. په ډېر احترام سره ستاسو لومړۍ پوښتنه مانه دا وه چې تاسو پکې دخالت وکړه، پرې نه ښودم زه یې تکمیل کړم. تاسو ویلې چې اول ته ماته دا ووایه چې ستا دایه څه شی ده. زما لومړی دا ده چې زه غواړم دواړه پرې قناعت وکړو او د دوه داسې افرادو غوندې چې خدای مکه یو هم رواني تکلیفونه لرو په انسانیت خبرې واورو. دا ده چې زما او ستا مناظره باید د اسلام او محمدي اخلاقو په اساس ولاړه اوسي، او په دې مناظره کې داسې الفاظ کارول چې دا رواني تکلیف لري، د شیعو جناتور دی، ټول اصلیت خلکو ته ښکاره کوم، ټای په سر ویلی مای بیخ ویلی، دا د سرک د سر خبرې دي. زه نه غواړم زما دیني علما په داسې حالت کې ډیبیټ وکړي چې د دوی ټولې خبرې په دې شکل اوسي. پس لومړی دایه زما دا ده چې بحث به کوو انشاءالله، یو بل ته به وخت ورکوو د محمدي اخلاقو په اساس. دا زما لومړی دایه ده او انشاءالله تاسو په دې کې را سره هم نظر اوسئ. دومه دایه زما دا ده چې زه دلته نه یم راغلی د یو مفتي په توګه، ما اسلام او متقابل ادیان ویلي، زما برخه دعوت ده نه اصلاح. اصلاح کې زه تاسو ته تسلیم یم، ځکه زه وایم چې زه باید د تاسو نه اخلاق زده کړم، زه باید تاسو ته د اخلاقو لیکچر در نه کړم. مذهب په اړه زه یو پوښتنه لرم د یو عام کس په توګه، او زه فکر کوم چې د مذاهبو تاریخ ته په کتو مذهبونو یوازې مسلمانان په خپلو منځونو کې سره جدا کړي دي. کله چې زه مرم په قبر کې ماته وایي ربکم من دینکم، ستا رب څوک دی او ستا دین څه شی دی، نه دا چې ماته وایي چې ته سني مسلمان یې، لکه تاسو چې مخکې ویلې چې زه سني مسلمان یم. زه سني مسلمان نه منم، زه یوازې مسلمان یم. زه په ځان پرته د اسلام د بلې ټاپې منونکی نه یم. دا زما دایه ده. ښه ډاکټر صاحب محترم، تا وویل چې د دې مذهبونو د مسلمانانو په منځ کې اختلاف راوړی، بې اتفاقي راوړي، څه شي راوړي ده. دا د مذهب تعریف خو د مسلمانانو ته وکړه. زه بیا هم وایم زه تر خپل علم پورې پوروړی یم. زه فکر کوم مذهب تګلارې ته وایي، کوم ځای تر کومه حده پورې چې ما په اړه مطالعه کړې ده، او د یو دین تګلارې ته موږ مذهب ویلی شو، او دا د عیسویانو د لومړي کاتولیک کتاب کې د مذهب په اړه بحث شوی دی، ځکه د مسلمانانو عیسویانو درلودل، او کله چې عیسویان پوه شو چې د دې مذهبو تاوان موږ ته ډېر دی، دا فتنه یې په مسلمانانو کې ایجاد کړه. بنان ته داسې یو دین لرې چې هغه خپله تا ته لاره ښایي. قرآن یو قانون دی او د دې قرآن د پلي ته هغې دپاره نورې لارې نه جوړوي چې هغه هم 1 یا 3 لارې. دغه 3 لارې دا چا جوړې کړي دي؟ دا زه فکر کوم د مذاهبو په نوم دوکاندارانو. هلته وایي چې مذاهب تګلارې ته ویلی کېږي. ته په دې 3 فرقو باندې ډاکټر صاحب پوهېږي چې د دې تعریف وکړي؟ اوس مثلا امام ابو حنیفه رحمه الله ده، امام شافعي رحمه الله ده، امام مالک رحمه الله ده، امام احمد ابن حنبل رحمه الله ده وغیره. دا امامان دي. تا مطلب دا ده چې دې امامانو د مسلمانانو په منځ کې اختلاف جوړ کړی ده. دغه اختلاف د مسلمانانو ته تعریف کړی چې دا اختلاف د دوی په څه شکل باندې ده، دا کوم اختلاف ده، او دغه اختلاف چې د فقهاو په منځ کې ده، دا په کومو مسائلو کې دوی اختلاف لري؟ آیا دوی په اصولو کې اختلاف لري او که فروعو کې؟ او که په فروعو کې اختلاف لري، دغه فروع مسائل کوم اقسام دي چې د فقها په کې اختلاف لري؟ جناب قاري صاحب الله دې اجر درکړي. دغسې بحث که چېرته مونږ وکړو د انشاءالله د مسلمانانو د وحدت لامل ګرځي. زه ملحد نه یم، زه مسلمان یم. فقط یو شی وایم، د تا پوښتنه ډېره منطقي ده، او زه یو څه وایم، زه هغه د ایمان جذبه په تاسو کې وینم چې انشاءالله نن مونږ یووالي ته ورسوي. کور دې ودان، الله دې اجر درکړي. دغه شکل بحث زه غواړم. زما ستونزه د امامانو سره نه ده مشره، زه د هیڅ امام سره ستونزه نه لرم. زما ستونزه د علماو سره هم نه ده.
زما ستونزه د مذهب په نوم دکاندارانو سره ده. زه امام شافعي ته احترام لرم کتاب وایم، زه امام حنبل ته احترام لرم کتاب وایم، زه حنفي مذهبو کتابونه هم وایم. جناب کاري صاحب که چېرته تاسو په مناظره کې بیا خاندئ بیا خندا زما هم سته او خدای مکه ستا په بحث کې که زه وخاندم تاسو ته توهین دی. بنان تاسو ته ډېره لوړه اجازه ماته راکړئ. دعوه دې څه شی ده، بیا د اعتراضونه څه شی دي، او بیا د خبرې په کوم اساس باندې روان دي. هلته وایې مذاهب پیتنه ده، هلته وایي چې مذاهب د مسلمانانو په منځ کې اختلاف یې راوړی ده، هلته بیا وایي چې زه مذاهبو سره له امامانو سره اختلاف نه لرم، له فقهاو سره اختلاف نه لرم. وا ډاکټر صاحب محترمه اوس اجازه راکوئ چې تشریح کړم ځکه زه پوهېږم تاسو ما نه پرېږدئ. دا خبرې داسې وکړئ چې د مسلمانانو مستفید سي او د مسلمانانو یو څه اخذ وکړي، هغه خبرې دې وکړي چې کومې په خپلو لیفونو کې کوي. ماشاءالله تاسو هم ښایسته ویان یاست، هم ښایسته پوښتنې کوونکی یاست، هم ښایسته قاضي یاست. اجازه راکړئ چې خلکو ته خپل جواب ورکړم، خلک قضاوت وکړي. تېر ځل مې تاسو ته خلق ته ما او تا مخامخ مناظره ده ډاکټر صاحب، تا له خلکو سره کار نشته، له ما سره خبرې کوه. تاسو نه میله دا ده چې پوښتنه دې کړې، اوس حد اقل صبر ولره چې زما جواب ختم شي. زه وایم زه امامانو سره ستونزه نه لرم، زه تا سره هم ستونزه نه لرم، خو که چېرته یو نفر سوال همدا ده چې د امامانو په منځ کې اختلاف په کومو مسایلو کې د ډاکټر صاحب محترم د مسلمانانو ورباندې پوهه سي. راځه په خیر نه مشره ستا لومړی د امامانو په منځ کې د مذاهبو په منځ کې چې کوم اختلافي مسایل دي، دا کوم مسایل دي؟ راځه د مسلمانانو ورباندې پوهه سي. زه بیچاره لګی یم ستاسو هره پوښتنه یاداشتوم. زه به بیرته ستاسو حافظه ځکه رواني تکلیف زه لرم، خو ستاسو حافظه به زه در ریفرش کړم. ستاسو لومړۍ پوښتنه دا وه چې ته د امامانو سره ستونزه لري او که نه، او کله چې ما غوښتل د هغې جواب درکړم تاسو یې جرأت ونه کړه دا جواب واورئ، ځکه زه پوهېږم ولې نه غواړئ دا جواب واورئ. زه د امامانو سره ستونزه نه لرم. زه نه یوازې دا چې یو امام نه منم بلکې څلور نه ټول امامان منم، او په مجرد د دې چې زه وایم چې ټول امامان منم، زه د امامانو په نوم دکانداران نه منم. زه بخاري وایم اما زه د بخاري په مذهب نه یم. د امام ابو حنیفه کتاب وایم. دا تعریف کړي مسلمانه، دا دکانداران څوک دي؟ زه اوس درته وایم هر هغه چا چې د امام ابو حنیفه کتاب لوستی او د هغې نه وروسته یې ویلي دي چې زه یو مذهب لرم د حنفي په نوم. خپله امام ابو حنیفه په کوم مذهب و؟ د هغه مذهب څه شی و؟ کله چې هغه لیکونکی د یو کتاب دی او هغه نه دی ویلي چې کله ته زما کتاب ولولې ته حنفي کېږي، نه، امام ابو حنیفه د حنفي لفظ کارولی. بس ډاکټر صاحب بهترینه پوښتنه وکړه، مسلمانانو ټول ورته متوجه سي. ډاکټر صاحب محترمه ته ژورنالیستي ویلي ده، ته د مقلد او د مجتهد په منځ کې فرق تر اوسه نسي کولی. امام ابو حنیفه رحمه الله هغه پوښتنه یې زه به وکړم چې مقلد چاته وایي مجتهد چاته وایي. جواب واوره وروسته، خو ما همدا پوښتنه وکړه چې تا اختلاف په تش کې د دې تعریف دی باید کړی وای. ډاکټر صاحب محترم امام ابو حنیفه رحمه الله خپله مجتهد ده، په مجتهد باندې اجتهاد لازم ده چې وکړي، په مجتهد باندې تقلید لازم نه ده. ډاکټر صاحب محترمه زه یو عالم ورسه ډاکټر صاحب محترمه لطفا زه دا خبره پای ته ورسوم. چې ته وایې پوښتنه مې وکړه ځکه زه پوه شم. کله چې ته وایې امام ابو حنیفه مجتهد ده یعنې څه؟ لازم درته مجتهد هغه ده چې په قرآن درته ثابتوم. مجتهد هغه چاته ویلی کېږي چې رب العالمین جل وعلا د هغه په اړه باندې وایي فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون. مجتهد هغه چاته ویلی کېږي چې هغه په اړه الله جل وعلا ویلي و اولی الامر منکم. مجتهد هغه چاته ویلی کېږي چې رب العالمین جل وعلا ویلي واتبع سبیل من اناب الی. دا ټول هغه آیاتونه دي چې وروسته د دې فقهاو پیروي زه په قرآن درته ثابتوم، کوم چې امام ابو حنیفه رحمه الله ده، کوم چې امام شافعي رحمه الله ده، کوم چې امام مالک رحمه الله ده. ته په هر لایف کې د مسلمانانو ته دوکه ورکوي چې امام صاحب د چا په مذهب و؟ امام صاحب مقلد نه ده، امام صاحب مجتهد ده. مجتهد باندې نو په منځ کې مه راځه، دا خبرې ګوره لطفا که دا مسلمانان پوهه سي په دې خبره. امام صاحب اوس مثلا زه یو عقلي مثال درکړم، مسلمانانو یو څوک لاړل مسجد ته، په مسجد کې په امام پسې لمونځ وکړل، نو یو څوک پوښتنه کوي دا مقتدیان خو په امام پسې لمونځ کوي، دا امام په چا پسې لمونځ کوي؟ دا به څومره د بې عقل انسان خبره وي چې دا امام په چا پسې لمونځ کوي. یا مثلا یو کس د موټر چلوي، موټروان ده او شاته سواریان ورسره سپاره دي، یو څوک ورته وایي دا سواریان خو د موټروان سواریان دي، دا موټروان د چا سواري ده؟ دا څومره بې وقوفه پوښتنه ده.
ځکه موټروان خپله موټروان ده، امام خپله امام ده، مقتدیان لمونځ پسې کوي. امام ابو حنیفه رحمه الله خپله مجتهد ده. که ته د مجتهد په تعریف کې دا زده کړې ډاکټر صاحب محترم چې په مجتهد باندې اجتهاد لازم ده، هغه تقلید ته ضرورت نه لري ځکه خپله مجتهد ده، بل څوک به یې تقلید کوي. نو امام ابو حنیفه رحمه الله تقلید ته ضرورت نه درلودل. دا د هغې پوښتنې جواب چې په خپلو شخصي لایفونو کې هم کوي او مسلمانانو ته هم وایي. دا زه په خیر اجازه راکړئ زه تاسو ته دلته یو څه ووایم. اوس ماته اجازه راکړئ ځکه تاسو ماته اجتهاد او مقلد دا مو صحیح تعریف نه کړه. زه درته وایم د تاسو تعریف خلکو واوري، د تاسو زما تعریف هم واوري ځکه د مونږ به علم اول باید زه تاسو ته وایم چې مقلد هغه چاته وایي چې نقل کوونکی. مثلا ته دلته ناست یې، د تا ته لایف کې دغه لاندې چې 4 ملګري چې لاندې ناست دي، کومه خبره چې ته ورته کوې دوی مني ځکه په تا باور لري چې ته سم کار کوې. کوم څه چې ته ورته وایې دوی مني، دې ته مقلد وایي. او زه په اصل کې د مقلدینو سره اختلاف لرم ځکه د دې نه علما ډېره سوء استفاده کوي. یو دیني عالم راځي یو جنۍ خوښېږي وایي زه کوچنۍ جنۍ سره که علما واده وکړي دا روا دی. اوس کته چې مقلدین ناست دي، دو پرته د دې چې حدیث او آیت وګوري د دوی خبره مني، همدې اسلام تباه کړ. دوم برخه کې کله چې تاسو مجتهد وویلې، د هغې په اړه هم د قرآن 2 دانې آیتونه وویلې او تاسو د دې آیتونو نه غلط تعبیر لرئ. مشرو زه دلیل درته وایم. اول آیت مو د اول الامر په اړه ویلې او دوم آیت د قرآن په هغې کې الله تعالی وایي چې که چېرته تاسو په یو شي باندې نه پوهېږئ، رجوع وکئ یا ورشئ هغه چا ته چې په هغې برخه کې علم لري. دا د مجتهد معنا نه لري. مجتهد تاسو هغه چاته وایي چې هغه عقل کلی، هغه ضرورت ونه لري چې چا نه تقلید وکړي. زه په اسلام کې داسې یو څوک نه وینم چې هغه عقل کل اوسي ځکه هر امام چې تاسو ورباندې د مجتهد ټاپه لګوئ په اصل کې هره خبره چې کړې د قرآن او د حدیث په اساس یې کړې. هیڅ یوه خبره هغه د زړه نه ده راویستې چې هغه ته علم غیبي راغلی اوسي. بنان کومې خبرې چې هغوی کوي د قرآن او د حدیث په اساس یې کوي. زما اساس دا دی چې کله زه د امام ابو حنیفه کتاب لولم، زه نه پوهېږم تاسو ولې مجتهد او مقلد ته ځئ ځکه هغه بحث بیا نور هم تاسو زه فکر کوم تاسو ته ضرر رسوي. اما زما بحث دا دی چې زه ټول امامان منم، زه د ټولو امامانو کتابونه لولم. د هر امام هره خبره چې د قرآن او آیت سره سمه وه زه منم، چې د قرآن او آیت سره سمه نه وه زما اولي الامر خو پرېږده چې غور اجازه راکړه خپله پوښتنه جواب تکمیل کړم چې زما غور نه کوم اوسي زه خبره نه منم. ما ستا خبره واورېده. اوس زه تا نه دا پوښتنه کوم چې په کوم ځای کې تا ته امام ابو حنیفه ویلي چې زه مجتهد یم، ته مقلد یې او ته مجتهد کېدی نه شي او زه مقلد کېدی نه شم. زه نه پوهېږم تاسو ولې د لغتونو سره وکس ډاکټر صاحب محترم، ته دې ځای ته وروسته راځو. الله جل وعلا وایي یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله واطیعوا الرسول واولی الامر منکم. په دې ځای کې اوله پوښتنه در سره ولیکه، دا اولی الامر دا مقید ده که مطلق ده؟ در سره نوټ کړه. د دې مسلمانانو په مخ کې د دې جواب راکړه. اوس راکه زری راکه دا خبره پای ته ورسېږي، دا مقید ده که مطلق ده د دې اولی الامر اتباع کول؟ زه به یو ځل بیا وایم، هر هغه اولي الامر چې د قرآن او حدیث په اساس پرېکړه کوي مطلق یې منم. نه دماغ مشخصه انجینر ډاکټر صاحب محترم، دلته اتباع د اولی الامر مقیده ده که مطلقه ده؟ ته غواړې په دې دوو کې یو وټاکم؟ واقعي ضرور به ټاکې نو ځکه ته په یو څه باندې رد کوي نو د دې لازمي وي چې هغې معلومات راشي. مقیده ده که مطلقه ده؟ اجازه راکړه مشره زه لنډ جواب در کوم، 40 ثانیو کې دخالت مه کوه ځکه زه غواړم خلک پوه شي. کله چې ته د ما نه داسې نه دلته ما ته دوه ګوره د ما وخت ده، د ما وخت ده ډاکټر صاحب داسې خو نو مه کوه. دا د اولي الامر اتباع دا مقیده ده که مطلقه ده؟ چې زه تا هغه اولي الامر ځای ته ورسو په هغه باندې ځان پوهه کړو. مقیده ده که مطلقه ده؟ وایې چې مقیده ده یا وایې چې مطلقه ده؟ بیان دوه دي که درې؟ یا ووایه دوه یا درې، کوم یو؟ مقیده ده که مطلقه ده؟ دومره بیان دوه دي که درې دي؟ دوه یا درې؟ ته یو وټاکوه سړیه، دا خو سخته خبره نه ده. یا ووایه خدایان دوه دي یا ووایه درې دي، کوم یو؟ د سوال جواب په سوال مه راکوه لطفا. ستا سوال غلط دی. لطفا د ما د سوال جواب په سوال مه راکوه. ستا سوال یا نه ده غلط؟ ته له قرآن سره زما سوال هم نه دی غلط. دې کې څه خبره ده؟ خدایان دوه دي که درې؟ نه اطیعوا الله واطیعوا الرسول. ډاکټر صاحب ښه مسلمانانو ورونو، ډاکټر صاحب د اولی الامر دی وایي چې دا د تا استدلال غلط ده. اولی الامر کې یو ده
نو ډاکټر صاحب یا د ما دا داسې بحث مې نه خوښېږي، داسې بحث چې کله خبرې کوي په هغه خبرو کې زه درته چوپ یم، او چې زه خبرې کوم په دې هره خبره کې راغورځي دا خوند نه کوي. اولی الامر د موږ صحابه په کې تابعین هغه د دې اولی الامر ترجمه په فقهاو سره په حکماو سره کوي. چې د امام ابو حنیفه رحمه الله د دې علماو لکه امام شافعي رحمه الله، لکه د امام مالک رحمه الله، لکه د امام احمد ابن حنبل رحمه الله، د داسې علماو پیروي کول. رب العالمین جل وعلا قرآن کې څه وایي؟ واتبع سبیل من اناب الیه. واتبع در سره لیکه، واتبع آیات سره اتباع د دې علماو او د علماو خبره منل، د علماو تقلید کول په قرآن سره. رب العالمین جل وعلا قرآن کې وایي. بل ځای کې الله جل وعلا وایي فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون. او ډاکټر سي محترمه ته په دې پوهیږي چې اهل سنت والجماعت په دې مسائلو کې چې د مجتهد تقلید کوي دا کوم مسائل دي؟ هغه مسائل ته معلوم دي چې د مقلدین چې څوک ځان مقلدین بولي او د امامانو پیروي کوي، د امامانو تقلید کوي، هغه څو مسائل دي، په څو قسمه باندې دي؟ جناب کاری صاحب، ارزل چې ته یو باس کوي په هغې باس کې چې زه دخالت کوم، ته غواړې ما نه پوښتنه وکړې، ته لکه شاګرد غوندې شکې به وایي الف، زه وایم الف، آفرین. اوس زه درته تشریح کوم چې ولې الف. اوس شکې به وایه ب، زه وایم ب، آفرین. اوس دا ډیبیټ نه دی مشره. زه تا سره اول اجازه را اتفاق کړی چې پوښتنې مې وکړه د هغې جواب به راکړي، چې پوښتنه دې وکړه د هغې جواب درکوم. لطفا زه چې کومه پوښتنه وکړم په الف و با باندې ځان مه رانه خلاصوه. د امامانو په منځ کې چې اختلاف ده په فقهي مسائلو کې، کوم مقلد چې د مجتهد تقلید کوي دا کوم مسائل دي؟ په کومو مسائلو کې مقلد د مجتهد تقلید کوي؟ اوس زه جواب دپاره څو ثانیې وخت لرم. زه پوهېږم دکو ته خو اصلا وخت نه راکوي. 15 دقیقې وخت لري، خو د سوال جواب به راکوي. سوال جواب درکوم. اما زه دلته راغلی یم چې خلکو ته حقیقت بیان کړم. مخکې لومړی اول زه غواړم د لومړۍ پوښتنې جواب دې درکړم، ځکه هغې نه م ته تېر شوې. ما نه د 15 پوښتنې کړي، 15 پوښتنو جواب تا نه دی اورېدلی، بلې پوښتنې ته لاړې. اولنۍ خبره تا ما نه دا وکړه، کوم سوال چې دلته تا قید کړی و چې ته ما ته ووایه چې دا تقلید د مجتهدینو نه چې دی پیروي کول مطلق دی او که دغه دی مقید دی. ما تاسو ته ویلې ما اولی الامر کې اطاعت دا مقید ده که مطلق ده؟ پرېږده چې دا پوښتنه خو د جواب کړم، نو ولې بلې پوښتنې ته ځې؟ یعنې هر ځل ته پوښتنه کوي چې زه جواب ورکوم، ته بلې پوښتنې ته ځې. د تا د دې پوښتنې جواب باید زه داسې درکړم چې که چېرته ملګرو تاسو نه یو څوک پوښتنه وکړي چې خدایان خدای دوه دي که درې دي او مجبوره دي چې ته یو باید پکې وټاکې، ځکه دلته اکثرا خلک چې ماته ناست دي دا مطلق بېسواده دي بیچارهګان. اکثرا دا آیاتونه اردو ته ویل کېږي. قاري صاحب اجازه راکړه زه مې خپله خبره تکمیله کړم، اجازه راکړه زه مې خپله خبره تکمیله کړم. زه غلط، زه بېسواده یم. اول ما ته اول فریب راکول شوی په دې الفاظو. زه وایم چې کله ما ته یو پوښتنه رانه وشوه چې خدایان دوه دي که درې، زه د تاسو عامو خلکو نه پوښتنه کوم په لیاز د خدای او رسول، د تاسو جواب به څه وي؟ ته به ورته وایې چې سړیه پوښتنه دې غلطه ده، خدایان نه دوه دي نه درې، خدای یو دی. همداسې یو پوښتنه ما نه کېږي. ما ته ویل کېږي چې ته اجازه راکړې قاري صاحب، زه غلط یم. دروغ مه وایې ډاکټر صاحب. ګوره که بلې خوا د سوال جواب در سره نه وي، د سوال جواب در سره نه وي، لطفا زه یې درکوم چې نه پرېږدي. عامو مسلمانانو ته ګوره یو ځل بیا وایم، ژورنالیستي کې چې کوم شیطانت کې جناب احمدزی صاحب چېرته تاسو یو دلیل چې زه دې بانډار ته نه راتلم همدا چې اولي الامر کې ته د دې تعریف راته وکړې چې په دې اولي الامر کې دا تقلید د علماو کول مطلق ده که مقید ده؟ د دې تعریف لاړې خدایانو ته لاړلې. په خدایانو په نړۍ کې د یو کافر په تعدد د خدایانو باندې ایمان نسه، رب یو ده. بیا وایي چې دغسې ده او هغسې ده، دا مه کوه. مشخص سوال جواب مې راکوه. زه مشخص تا ته جواب درکوم. زه درته وایم که چیرته د هغه خبره د قرآن او سنتو آیاتو سره برابره وي زه مطلق منم، که برابره نه وي زه نه منم. اما د ما دا جواب تا ته خوند نه درکوي، ته فقط غواړې چې زه یو وټاکم. قاري صاحب ته نه پرېږدې. نه نه ته پوه نه یې، خبره تکمیل واورې فلسفه نه غواړم. مسلمانانو واورېدل وایي مطلق ده، مطلق ده. که یو دقیق ډاکټر صاحب ګوره دې ځای کې سوال ده، په دې ځای کې خپله سوال ده. ودې ویل چې مطلق ده که نه؟
مطلق ته ولې رب العالمین جل وعلا وروسته وایي فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. کله وخت کې چې مو له دې امامان وسره له دې علما وسره له دې حکما وسره تنازع راغله په یو شي کې اختلاف راغلل ولې تاسې بیرته رجوع وکړئ یا قرآن او احادیثو ته او قیاس سره له دې نه قیاس تاسې په قرآن او په احادیثو کې استنباط وکړئ. اوس که چیرې مطلق وایي زه فکر کوم انټرنیټ کمزوری دی ته زما غږ صحیح نه اوري یا زما پښتو چې دی بل رقم ده مجبور زه په بله ژبه وایم. ما درته وویلې چې که چیرته د هغه خبره د قرآن او حدیث سره برابره د قرآن او حدیث خلاف نه وي مطلق زه منم که د قرآن او حدیث خلاف وي زه یې نه منم. ما ته نشي کولی کار نشته دي تا له منلو سره دي ما کار نشته ډاکټر صاحب محترم زه یې ولې درته وایم ډاکټر صاحب محترم دي تا له منلو سره ما په آیات کې لکانات دي اولي الامر کې هغه غلط تفسیر کړی. زه غواړم تا ته ووایم چې کوم آیتونه تا ویلي دا ټول غلط تفسیر کړي ما ته ما نه پرېږدئ. زه د لومړی راځه په خیر آیتونه ووایه راځه دا آیتونه ووایه اجازه راکړه چې درته وایم. تا ما ته وویلې چې الله تعالی په قرآن عظیم الشان کې فرمایي چې تاسو د علماو پیروي وکړئ دا ستونزه نه لري. په داسې حالت کې چې الله تعالی په قرآن عظیم الشان کې فرمایي چې تاسو د علماو پیروي وکړئ په شرط د دې چې د اسلام او د قرآن او د حدیث په اساس که چیرته ته ما اجازه راکړه کوم ځای کې ویلي اوس خو پرېږمې دا ځای په کوم ځای کې ویلي ډاکټر محترم آیات ووایي ثواب لري ولې د آیات پخوا نه ورځې پرون مې هم درته ویل کوم آیات چې وایې په قرآن کې ایمان راوړی ډاکټر صاحب ادیانو درس دی ویلی د 7 کال د ادیانو کې یو آیات خو ووایه همدغه آیات چې ته وایې چې له ځان یې ترجمه کوې دا آیات ته وایې دا په کومه سفاره کې د کوم آیات د دې آیات الفاظ څه شي دي دا خو وایې خوند کوي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا عبده ورسوله اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. اجازه راکړه زه پوهېږم په تا کلمه هم بدلږي قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. که دې اوس زړه هو الله احد همدا مخکې چې دې ترجمه وکړه زه همدا آیات غواړم چې تا یې ترجمه وکړله. اجازه راکړه اوس محترم خو آیات ووایه خبره خلاصه سوه آیات ووایه ودې زړه سره آیات ووایه ما خو قل هو الله احد نه دي درته ویلي سي قل هو الله احد راته تېره کړه یا کلمه د شهادت راته تېره کړه خو نه مو مرتد درته ویلي دي نه مو ملحد درته ویلي دي شکر مسلمان یې الحمدلله فخر مو در باندې کړی چې له ملحدینو سره بحث کوې په خدای قسم زه در باندې خبر هم نه وم پېژندلی مې نو ملګرو ته مې ویل مل خدای دې اجر ورکړي چې له ملحدینو نه د دین دفاع کوي. اوس زه درته وایم چې هغه آیات شریف وایي چې ته ترجمه کوې همغه آیات شریف خو وایه ودې زړه سره. عبید جناب عبیده چیرته دی او کوم چا چې زه را دعوت کړم چې دلته راشم نن مناظرې ته کوم څوک یې راپورته کوی شي زه غواړم هغه کاري صاحب سره وغږېږي ځکه زه نور کاري صاحب ته د ویلو څه نه لرم ځکه کله چې ډاکټر صاحب قاضي مشره ته مظلوم یې ته ژورنالست یې ډاکټر صاحب په کومو مسایلو کې الله مو راوله ستړی مه شي ورور زه تر هغې خبرې نه کوم تر څو پورې چې تاسو کاري صاحب پوه نه کوئ. ډاکټر صاحب یو دقیقه یو پوښتنه مې دا درنه کړې چې په کومو مسایلو کې مقلدین د مجتهدینو تقلید کوي دا سوال مې تر اوسه پورې پاته ده دا سوال دې را جواب نه ډاکټر صاحب مطلب دغه دی چې سوال وشي جواب باید وشي منځ کې نو کار صاحب دا به بهتره وي چې تا کومې خبرې کوي د خبرې ځان سره نوٹ کوي نو دا به ډیره بهتره کاري صاحب محترم چې دای کوم پوینټ راخل د ځان سره ته نوٹ کوي بیا پس ته پاره کې پوښتنه کیږي نو بس په
په یو منظم شکل سره وشي. ابو عبیده صاحب ما تا ته مخکې درته ویل چې ډاکټر صاحب چې کوم سوال جینې کوم دغه جواب به راکوي، مشخص دغه سوال جواب به راکوي. له ما نه دې سوال وکړي مشخص د هغه سوال جواب ورکوم. زه له ده نه فلسفه نه غواړم، زه فلسفه ورته بیانوم. ابو عبیده جان غوږ شه، ابو عبیده جان زه دې ډاکټر صاحب محترم ته وایم چې ته کوم آیاتونه چې ما د علماو په پیروي کې را پیش کړل او درته ومې ویل چې الله جل وعلا په دې آیاتونو په دې آیاتونو په دې آیاتونو کې موږ ته لارښوونه کوي. دی وایي چې د تا دا آیات نادرست ده، د تا دا آیات نادرست ده، د تا دا آیات نه. زه ورته وایم چې دا آیات خو تلاوت کړه و ډاکټر صاحب محترم. د ما غوښتنه له ده نه فقط همدا ده. ډاکټر صاحب محترم ډاکټر صاحب محترم دا ته زه لایف ته درغلم، ما ورته په دې سره توافق وکړو چې قاري صاحب چې کوم سوال کوي مختصر جواب به وي او ته چې کوم سوال کوي مختصر جواب به وي. اخو دې خو به نه سره دوه ډاکټر صاحب محترم قاري صاحب چې کوم سوال کوي د هغې مطلق جواب به ورکول کېږي، او ته چې کوم سوال کوي قاري صاحب به د هغه مطلق جواب ورکول کېږي. زه اجازه لرم خبرې وکم فقط د یوې دقیقې دپاره چې قاري صاحب خپل فشار کنټرول کړي او پکې دخالت ونه کړي. یو دقیقې دپاره یو لفظ وایي، دومره اجازه لرم ځکه زه ستاسو میلمه یم. ما ویلې چې تاسو مناظره کوئ، زه نه پوهېږم چې قاري صاحب کومو مناظرو کې ګډون کړی. اما ما د اسلام اړوند په نړیوالو مناظرو کې ګډون کړی. تاسو په یوټیوب کې ویډیوګانې لیدلی شئ. اکثریت مې د ملحدینو سره مناظرې کړي او د عیسویانو سره. کله چې تاسو مناظره کوئ اصل دا دی چې یو نفر راځي دواړه معرفي کوي چې جناب قاري صاحب دا کاره دی، جناب